بسم الله الرحمن الرحیم. په دې درس کې موږ د مالګو تعریف، دارنګه د مالګو خواص، استحصال او ډولونه ولوستل. اوس راځو د مالګو نومې ښودنې ته. لکه څرنګه چې موږ د تیزابونو نامګذاري وکړله، نو د هغې مربوطه مالګې هم په لاندې ډول نامګذاري کیږي. دا ځکه چې د مالګو په تعریف کې موږ ویلي چې مالګې هغه مرکبات دي چې د تیزابونو د هایدروجن د یوه په اثر منځته راځي، یا هغه مرکبات دي چې د تیزابو د القلیو تعامل څخه منځته راځي. نو دا چې مالګې د تیزابو څخه منځته راځي، نو په همدې خاطر باندې نامګذاري هم د تیزابو په څیر په درې قسمه دي یا درې ډوله دي. اول هغه تیزابونه چې له دوه عناصرو څخه جوړ شوي. د مربوطه مالګې نوم ایښودنې طریقه یې دا ده چې لومړی د فلز یا مثبتې برخې نوم، بیا د غیر فلز نوم په آی ډي ای یا آید کلمه باندې ختمیږي. د مثال په ډول باندې دا باینري اسید دي یا هایدرو اسید ته حمل کیږي، دوه عنصري تیزاب دي. که چیرته دا د فلز سره یوځای شي، نو په تعریف کې موږ ویلي چې د فلزاتو په واسطه د تیزابونو د هایدروجن د یوه په اساس موږ ته راځي مالګه. نو اوس د دغې مربوطه سودیم مالګه څنګه نامګذاري کیږي؟ دا د تیزابو د هایدروکلوریک اسیدو مربوطه مالګه دا شو. نامګذاري اصول مې چې لومړی د فلز یا د مثبتې برخې نوم اخلو، فلز سوډیم دی، او بیا د غیر فلز نوم په آید یا آی ډي ای باندې ختمو. سوډیم شو، غیر فلزي برخه کلور دی او په آی ډي ای ختم کو، سوډیم کلوراید شو یا نیټریم کلوراید هم ویل کیږي. کېدای شي چې د سوډیم په عوض کې امونیم وي، یو مثبته برخه وي مګر فلز نه وي، خو بیا هم مثبته برخه وي. اوس امونیم فلز نه دی، یو ترکیبي ایون دی، خو که چیرته د کلورین سره یوځای شي، نو د لومړی موږ د همدغې امونیم برخې نوم اخلو او بیا ورپسې وروسته کلوراید وایو، امونیم کلوراید. دارنګه که دلته برومین وي، ایودین وي، فلورین وي، سوډیم بروماید، سوډیم ایوداید، سوډیم فلوراید، یا نور غیر فلزات وي، هیلوجنونه علاوه نور غیر فلزات وي. فرض مثال د کلورین په عوض کې سلفر دی، نو بیا سوډیم سلفاید وایو. یا په دې ځای کې کیلشیم دی، دلته کاربون غیر فلز دی، کیلشیم کارباید. یا د کلورین په عوض کې فاسفورس دی، فاسفورس سوډیم فاسفاید. یا نایتروجن دی، سوډیم نایتراید. په دغه طریقه باندې لومړی د فلز یا د مثبتې برخې نوم اخیستل کیږي، بیا د غیر فلز، او د غیر فلز د نوم په اخر کې آی ډي ای کلمه ذکر کیږي. راځو د مالګو دوهم قسم د نامګذاري اصول. دا هم د تیزابونو له مخې شوي، هغه تیزابونه چې له درې عناصرو څخه جوړ شوي چې هغې ته مونږه اوکسي اسید یا ترنري اسید هم ورته ویلو. اکسیجن لرونکي تیزابونه یا درې عنصري تیزابونه، د هغې مربوطه مالګه څرنګه نامګذاري کیږي؟ د هغې د ښودنې اصول په لاندې ډول دي. مونږ ویلو چې ترنري اسید یا درې عنصري تیزابونه څلور قسمه دي او د اکسیجن شمیر له مخې شوي. مثلا داسې تیزابونو چې یو اکسیجن لرو، داسې و چې دوه اکسیجن پکې وو، درې پکې وو او څلور پکې وو. که چیرته یو اکسیجن ولري، هغه مالګې چې په هغې کې یو اکسیجن وي، لومړی د فلز یا مثبتې برخې نوم، بیا د هایپو کلمه، ورپسې د دوهم عنصر نوم په آی ټي ای ختمیږي. لکه ګوره دغه تیزابو ته مونږه هایپو کلورس اسید ویلو، هایپو کلورس اسید ورته ویلو. اوس د دې مربوطه مالګه څنګه جوړیږي؟ سوډیم د هایدروجن ځای نیسي، هایدروجن ازادیږي، په نتیجه کې د همدغې سوډیم مربوطه مالګه جوړه شو. د نامګذاري اصول مې چې اکسیجن پکې یو دی،
نو لومړی د فلز یا د مثبتې برخې نوم سوډیم شو. دا چې اکسیجن یو دی کم دی نو دې ته موږ د هایپو کلمه ذکر کوو، سوډیم هایپو. بیا د غیر فلز نوم چې هغه کلورین دی کلور ذکر کوو او په آی ټي ای باندې ختمو، سوډیم هایپو کلورایډ. کېدای شي چې د کلورین په عوض کې برومین وي نو بیا به سوډیم هایپو برومایډ وایو. که چېرته ایودین وي سوډیم هایپو ایودایډ، یا فلورین وي سوډیم هایپو فلورایډ. کېدای شي چې د سوډیم په عوض کې نور فلزات پوتاشیم وي مثلا یا لیتیم وي یا امونیم برخه وي مثبته برخه وي. درنګه که چېرته بې که دوه اکسیجن ولري، که چېرته په مالګو کې دوه اکسیجن موجود وي لومړی بیا د فلز یا مثبتې برخې نوم بیا د دوهم عنصر نوم په آی ټي ای ختمیږي، یعنې دلته د هایپو کلمه نه ذکر کیږي. مثلا دغه تیزابو ته مونږه یوازې کلورس اسید ویلو. د دې مربوطه مالګه چې جوړیږي بیا سوډیم راځي د هایدروجن ځای نیسي، هایدروجن ازادیږي او د سوډیم مربوطه مالګه لاسته راځي. نامګذاري اصول مو ویلي چې لومړی د مثبت یا د فلز نوم اخلو، بیا د دوهم عنصر نوم چې هغه کلور دی سوډیم ویلو بیا کلور شو. یعنې مطلب دا چې د هیلوجن وي یا نور غیر فلزات وي د هغې نوم اخیستل کیږي او له هغې نه وروسته په آی ټي ای باندې ختمیږي. یعنې دلته د هایپو کلمه پکې نه ذکر کیږي. نو سوډیم کلورایډ، سوډیم برومایډ، سوډیم ایودایډ، سوډیم فلورایډ او داسې نور. جیم یا دریم قسم که درې اکسیجن ولري لومړی بیا د فلز یا مثبتې برخې نوم او بیا د دوهم عنصر نوم په ای ټي ای ختمیږي. لکه دغه تیزابو ته مونږ کلوریک اسید ویلي. د دې مربوطه مالګه څنګه لاسته راځي؟ سوډیم د هایدروجن په عوض کې نصبیږي او د سوډیم مربوطه مالګه تشکیلیږي او هایدروجن پکې ازادیږي. اصول مو ویلي چې لومړی د مثبت برخې یا د فلز نوم اخلو، بیا د دوهم عنصر نوم کلور دی، د اول فلز برخې سوډیم نوم شو، د دوهم عنصر نوم چې دی کلور دی او بیا په آی ټي ای په عوض کې به تاسې دلته ای ټي ای لیکئ، یعنې ای ټي ای باندې به ختمیږي. سوډیم کلوریټ مخکې سوډیم کلورایډ په دوهم برخه کې مګر دلته سوډیم کلوریټ ای ټي ای باندې ختم شو. همداسې سوډیم برومیټ، سوډیم ایودیټ، سوډیم فلوریټ په دغه ترتیب باندې تاسې نورې مالګې هم نامګذاري کولی شي. څلورم قسم دال که څلور اکسیجن ولري لومړی بیا د فلز یا مثبتې برخې نوم بیا د پر کلمه ورپسې د دوهم عنصر نوم په ای ټي ای ختمیږي. لکه دغې تیزابو ته مونږ پر کلوریک اسید ویلی و او د دې مربوطه مالګه څنګه لاسته راځي؟ سوډیم بیا د هایدروجن په عوض کې نصبیږي، هایدروجن ازادیږي او د سوډیم مربوطه مالګه لاسته راغله. په ترکیب کې څلور اکسیجن دي. اصول مو ویلي چې لومړی د فلز نوم فلز سوډیم شو، بیا د وروسته پر کلمه ذکر کوو ځکه چې اکسیجن شمیر پکې څلور دی نو د پر کلمه ذکر کوو. ورپسې بیا د دوهم عنصر نوم په ای ټي ای باندې ختمو. نو سوډیم پر کلوریټ، همداسې سوډیم پر برومیټ، سوډیم پر ایودیټ، سوډیم پر فلوریټ په دغه ترتیب باندې کولی شو چې د همدغې اصول مطابق نورې مالګې هم نامګذاري کړو. دریم نمبر هغه تیزابونه چې د اکسیدیشن نمبر له مخې نامګذاري شوي د هغوی مربوطه مالګه
په دوو طریقو کې یا په دوو برخو کې نومول کیږي. اول هغه تیزابونه چې د مرکزي عنصر د اکسیدیشن نمبر یې لوړ وي، نو د مربوطه مالګې لومړی د فلز یا مثبتې برخې نوم او بیا د مرکزي عنصر نوم په ATE ختمیږي. د مثال په ډول باندې دغه تیزابو ته مونږه سلفوریک اسید ویلو، سلفوریک اسید H2SO یعنی دلته مونږ د اکسیجن شمیر په نظر کې نه نیسو. دا بیله قاعده ده چې د تیزابونو د اکسیدیشن نمبر لمخې مونږ الته ویلی وه. نو سلفوریک اسید سلفر لري، مرکزي عنصر دی، اکسیدیشن نمبر یې لوړ دی. اوس که چیرته د دې مالګه جوړیږي، سودیم راځي د هایدروجن په عوض کې نسبیږي، د سودیم مربوطه مالګه لاسته راځي او هایدروجن به پکې آزاد شي. نو مونږ ویل چې لومړی د فلز یا د مثبتې برخې نوم اخلو. فلز سوډیم دی، سوډیم لیکو، او د سلفر سره ATE باندې ختمیږي، نو سوډیم سلفیټ. دارنګه پوتاشیم سلفیټ، مګنیزیم سلفیټ، ډیر زیات داسې مرکبات شته. یا کېدای شي چې فاسفوریک اسید وي، نو بیا به سودیم فاسفیټ جوړ شي. یا نایتریک اسید دی سودیم سره، سودیم نایتریت به جوړ شي. یا کېدای شي چې کاربونیک اسید سودیم سره تعامل کوي، نو سودیم کاربونیت به لاسته راځي. دوهم هغه تیزابونه چې د مرکزي عنصر د اکسیدیشن نمبر یې ټیټ وي، نو د مربوطه مالګې لومړی د فلز یا مثبتې برخې نوم او بیا د مرکزي عنصر نوم په ATE باندې ختمیږي. لکه سلفورس اسید دی، مخکې مونږ ویلي چې په دې کې د مرکزي عنصر د اکسیدیشن نمبر د خپل ګروپ سره مطابقت نه لري، کم دی، نو الته مثبت شپږ او دې ځای کې مثبت څلور دی. نو په همدې خاطر باندې که چیرته دغه مالګې اوس د فلز سره یوځای شي، نو په نتیجه کې به د همدغې سلفورس اسیدو مربوطه مالګه جوړیږي. مثلا سودیم راځي د هایدروجن په عوض کې نسبیږي، هایدروجن ازادیږي او د سودیم مربوطه مالګه لاسته راځي. کله چې دې نامګذاري کوو، نو لومړی د فلز نوم اخلو یا د مثبتې برخې نوم اخلو، سودیم شو. بیا د مرکزي عنصر د اکسیدیشن نمبر چې د خپل ګروپ سره مطابقت نه لري، کم دی، د دې نوم اخیستل کیږي، سلفر، او بیا په ATE باندې ختمیږي، سودیم سلفایډ. همداسې که چیرته نایترس اسید یوځای شي، نایترس اسید سره بیا سودیم نایترات لاسته راشي. او دارنګه که چیرته فاسفورس اسید د سودیم سره یوځای شي، نو په نتیجه کې به سودیم فاسفایټ لاسته راشي. دغه طریقه باندې موږ کولی شو چې ذاتي مالګې موږ نامګذاري کړو. دا د مالګو د نښودنې اصول زموږ د غیر عضوي مرکباتو څلور اقسام چې اکسایدونه، تیزابونه، القلي او مالګې وي، دا ولوستل شو. د دوی تعریفات، دارنګه خواص، استحصال، ډولونه، نوم ایښودنه. نو پکار دا ده چې یو طبي محصل د ټولو سره اشنایي ولري، ځکه چې څومره درمل او څومره دواګانې جوړیږي د همدغې مرکباتو پر مټ جوړیږي، او اکثرا همدغسې خواص لري، یا به تیزابي وي، یا قلوي، یا به خنثی وي. نو پکار دا ده چې هر یو محصل د دغې مرکباتو د تعریفاتو سره، دارنګه د خواصو سره، استحصال سره، ډولونو سره، نوم ایښودنې سره اشنایي ولري. نو زمون درس په همدغه ځای کې انشاءالله د دوهم فصل پای ته ورسېدو. راتلونکي درسونو کې به انشاءالله د محلولاتو برخه وي، دریم فصل دی، هغه په مفصل ډول باندې لولو. نو تابعه لپاره د روژې نه بعد به انشاءالله موږ تاسو سره بیا په درسونو کې په انلاین شکل یا د یوټیوب شکل کې تاسو خپل درسونه ګورئ. نو تر هغې پورې ما ته دعا کوئ. روژه را روانه ده، الله پاک دې وکړي چې دغه ناخوالي د دغې روژې په برکت او زموږ او ستاسو ټولو نیکو اعمالو په برکت باندې دغه ناخواله چې کومه رامنځته شوي الله دې په خیر ختمه کړي. او تاسې ما ته دعا کوئ، زه به تاسو ته دعا کوم. ومن الله توفیق.